ډیر یو لوړه هستی و نه تنها افغانستان لپاره بلکې تمامه نړۍ د اسلام لپاره او هغه کسانان چې دغه حملې کوي دې کې البته شک نشته عزیزانو چې دا دلته په افغانستان کې 40 کاله امریکا وخت تیر کړی ده امریکا که چیرته په فزیکي وجود سره تللې ده له افغانستان نه اما د امریکا فکر مفکوره په افغانستان کې باقی ده کدا دمکی کې زموږ مساجد او مدارس کې زموږ علما په شهادت باندې رسي کې یو عالم شهید کیږي په صلا او نور علما شهادت ته برابرېږي شخص څنګه د شي سبي او شاګرد ما هر قرباني ته من بازه آمده یم په خاطر د خدمت د دین په خاطر د دفاع د علما او د دفاع د شریعت